حكم قلي كت امن او ساكن وي يكينان بخد دي قلي جوان دنوي خكارو نخسري كاوي افغارا يا بغرتا چار نكري چه پختون وي دا غزل خو ما ډېر ویلی ده خو د ملګرو بیا ما جوړ کړم چې خامخا به یې وایم خاص کر د مرواتو ملګرو ډېر فرمیشته ده او د لور در دې وتره نور ملګري دي داسې خبرې کم ورغلې په نشې یې د چرسیانو سره لیدله شوی ډېرې شپې یې د چرسیانو سپیشل پر میس سٹائلی دانی دس خبرے کم ورغل پناشے یہ دا چرسیانو سرا لیدل شوی دیر اشپے دا چرسیانو سرا لیدل شوی دیر اشپے اوکی نظام آنو سٹائلی Thank you.
خدای خو مې د نور نه ساتي زه به یې غواړم.